زمونږ د کلي د پښتو رواج سبل شانتې دی. دلته هر دریم سړی ټوپک و دښمنۍ وجلې، خلک څادرې اخلیزي په زیارتونه خورئ، نعیمه دلته یو غریب بېګا یخنۍ وجلې. په خپلو دغه دوو شعرونو بلنه ورکوم مدثر جهان صاحب ده چې راشي موږ سره خپل شعرونه شریک کړي. مدثر جهان صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه کوم د ټولو. دا انور تنها په یاد کې چې کله نعیم شاکر صاحب مشاعره را جوړه کړې وه نو ما یو غزل لیکلی و، او زه چې دا غزل چېرته کې مې وایم نو ما ته انور تنها خدای دې وبخي ډایرکټ مخې ته ودرېږي. غزل نور خو بدل خو صرف یو دوه شعره پکې د هغه دپاره و چې رانږدې شي نو تراخه شي خلک، چې رانږدې شي نو تراخه شي خلک، چې څومره لرې شي خواږه شي خلک. د چا حجرې ته میلمانه نه راځي، د چا په زړه کې میلمانه شي خلک. د چا حجرې ته میلمانه نه راځي، د چا په زړه کې میلمانه شي خلک. د پښتنو دغه یوه بدبختي دلته چې مړه شي نو درانه شي خلک. د پښتنو دغه یوه بدبختي دلته چې مړه شي نو درانه شي خلک. ما ویلې ستا په دیدن نه مړېږي، ویلې په زهرو دې ماړه شي خلک. ما ویلې ستا په دیدن نه مړېږي، ویلې په زهرو دې ماړه شي خلک. ښکاره راځه د چا نه مه یارېږه، مړې په تندر دې ساړه شي خلک. ښکاره راځه د چا نه مه یارېږه، مړې په تندر دې ساړه شي خلک. دا بعضې خلک په مړو نه وي حساب، دغه ژوندي وي خو وده شي خلک. دا بعضې خلک په مړو نه وي حساب، دغه ژوندي وي خو وده شي خلک. تا پسې پشي شا خبرې کوي، جهانه ستا مخې ته پړه شي خلک. څو شعرونه د محفل مناسبت سره چې زه خو ژوند نه کوم بې له تا نه چې ستا څنګ خوښه ده، هسې تپوس کوم ستا نه چې ستا څنګ خوښه ده. زه خو ژوند نه کوم بې له تا نه چې ستا څنګ خوښه ده، هسې تپوس کوم ستا نه چې ستا څنګ خوښه ده. ما فیصله کړې چې ځم تا ځان سره بوځمه، اوس راته ته وایه جانانه چې ستا څنګ خوښه ده. ما فیصله کړې چې ځم تا ځان سره بوځمه، اوس راته ته وایه جانانه چې ستا څنګ خوښه ده. درته منت کوم زار زما خبره واوره، درته منت کوم زار زما خبره واوره. بس دی چې ونه کړې خمار زما خبره واوره. چې زه ویم زه په تا مین یم ته قیسې شروع کې، چې زه ویم زه په تا مین یم ته قیسې شروع کې. ته خپلې پرېږده که نه یار زما خبره واوره. چې زه ویم زه په تا مین یم ته قیسې شروع کې، ته خپلې پرېږده که نه یار زما خبره واوره. څو شعرونه نور چې تا بیا سترګې سرې کړي د خماره لیونیا، تا بیا سترګې سرې کړي د خماره لیونیا. سم ځان دې پې ویستلی دی د کاره لیونیا. دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې، دا ستړی ستړی راغلم د بیګاره لیونیا. دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې، دا ستړی ستړی راغلم د بیګاره لیونیا. دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته په خوله یې، بس تلي چپي تلي باقي شماره لیونیا. دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته په خوله یې، بس تلي چپي تلي باقي شماره لیونیا. او د چا خوښ یو راضي دی چې د چا نه یو نوزي دی، منتونه چاته مه کوه ریباره لیونیا. د چا خوښ یو راضي دی چې د چا نه یو نوزي دی، منتونه چاته مه کوه ریباره لیونیا. څو شعرونه درته نور وایم چې د بعضې حسن کې بیخي سړی ډوبېږي، د بعضې حسن کې بیخي سړی ډوبېږي. او تا ته خو چې ګوري سمدستي سړی ډوبېږي. دا نمر سړي ته هر ماښام لګیا وي او دا وایي، دا نمر سړي ته هر ماښام لګیا وي او دا وایي چې څومره د مغرب طرف ته ځي سړی ډوبېږي. دا نمر سړي ته هر ماښام لګیا وي او دا وایي چې څومره د مغرب طرف ته ځي سړی ډوبېږي. او د دې وطن نظام هسې د خړو اوبو ډنډ دی، د دې وطن نظام هسې د خړو اوبو ډنډ دی، چې سپک وي په سر ګرځي قیمتي سړی ډوبېږي. د دې وطن نظام هسې د خړو اوبو ډنډ دی، چې سپک وي په سر ګرځي قیمتي سړی ډوبېږي. او شعرونه رانه بګیر دي خو مقطع داسې چې کله یې قسمت لره قضا راشي جهانه، په سیند را پورې وتی په لختي سړی ډوبېږي. ویښ بل چا سره تلي اوده ما پسې راځي، څه تا پسې روان دي او څه ما پسې راځي. ویښ
بل چا سره تلی و د ما پسې راځي ستا پسې روان دي او سما پسې راځي د نومې غلامۍ نه مې دا ذهن داسې کړی د خپل زړه پسې نه ځمه زړه ما پسې راځي د نومې غلامۍ نه مې دا ذهن داسې کړی د خپل زړه پسې نه ځمه زړه ما پسې راځي او زه تږی یم جهانه خو زه هغه تږی نه یم اوبو پسې نه ځم اوبو پسې زه نه ځم اوبه ما پسې راځي زه تږی یم جهانه خو زه هغه تږی نه یم اوبو پسې زه نه ځم اوبه ما پسې راځي دا خپل زړه مې داسې تا پسې تړلی څنګه ژوند چې مې په سا پسې تړلی دا خپل زړه مې داسې تا پسې تړلی څنګه ژوند چې مې په سا پسې تړلی دا د ناست یم په زلفو کې د زانګم هسې نیت مې په ملا پسې تړلی دا د ناست یم په زلفو کې د زانګم هسې نیت مې په ملا پسې تړلی پښتون داسې د خپل زوره خبر نه دی لکه اس وي چا ګیا پسې تړلی پښتون داسې د خپل زوره خبر نه دی لکه اس وي چا ګیا پسې تړلی دی. ملګري فرمایش ټاکي کې څو شعرونه وایم نو بیا بس کومه چې جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه دروړی درله نور نشم رانجه د پېښور نه په زور جبر ونه شوې خو جولۍ درته غوړومه ظالمه بس که که نه زه د پېښور نه په زور جبر ونه شوې خو جولۍ درته غوړومه ظالمه بس که نه زه د پېښور نه دا هسې د صفت د کمیس تور راته چا کړی ای مونږ خو کمیسونه راوړو سره د پېښور نه دا هسې د صفت د کمیس تور راته چا کړی ای مونږ خو کمیسونه راوړو سره د پېښور نه اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله چې چېرته به هم راله مېلمانه د پېښور نه اکثر به مې په جمې د پلو ګوړه نیوله چې چېرته به هم راله مېلمانه د پېښور نه او مور مې راته هسې په یو شنګ کې کړله تېره جهانه تاله هم کومه واده د پېښور نه ډېره مننه حاجي زما په خیال ډېره زیاته مننه څو شعرونه د ملګري په فرمایش چې وخت مې په سندرو روان کړی دی وخت مې په سندرو روان کړی دی ځان مې په خبرو روان کړی دی دا چې هر وخت خیال کې په هوا یمه سوچ مې په وزرو روان کړی دی دا چې هر وخت خیال کې په هوا یمه سوچ مې په وزرو روان کړی دی څو ځله پرېوځي اوچتې کړم ژوند مې په ډغرو روان کړی دی څو ځله پرېوځي اوچتې کړم ژوند مې په ډغرو روان کړی دی ورځ دوه کې پوره به شي جانانه ستا نوم مې په عنبرو روان کړی دی ورځ دوه کې پوره به شي جانانه ستا نوم مې په عنبرو روان کړی دی یا بې وسۍ ستا مېرمنه واخلمه کور مې په اشرو روان کړی دی یا بې وسۍ ستا مېرمنه واخلمه کور مې په اشرو روان کړی دی یا جهانه راشه لار یې ونیسه یار مې زورورو روان کړی دی ډېره زیاته مننه مهرباني